سلامونه نیک هلی خدای دې کې ټول جوړ سات پند وسېږي او اخته د تړیر زیادت مبارک ټول د افغانستان ملت ته زه ته ډیر زیات خوشاله شوم چې بل اخر اعلان شو خلک ډیر پته مو او فل حال موږ راغلی بازار ته چې سودا سره واخلو ورملګر سره راغلی او راځي چې خارم در باندې ګورم د خندوس کار د خلکو بیروبار د خلکو حالات در باندې ګورم چې خلک حالات څنګه دی بیروبار شته نشته دی دا به نور ویډیو کې سره ان شاء الله وګورو فالحال شيء ما هو ما هو زيار مصر راقليو بكرة زوم قبل فيديو كيف بيتوري تربيه نظري صاب شبي هو لاس بجيدي كده شيء تر صباحي بر عمداس بيرو بارك وش إن شاء الله في السولي ده فزاكي أمين سواء تا والا بده حالات سره خو زه ډیر زیات خوشاله سم ګڼه ګونه د خلکو خوشالیانه زه خو ډیر زیات خوشاله سم موږ راغلو سودا پسې ناګهانی زه نسبت د تیر کال څنګه ارزه ګڼه ګونه خو نسبت د تیر کال نه سخته ډیره ده نور نور خلک د دې نه معلومی چې خوشاله دي او اقتصادي لګ مشکلات سره زو دا سودا ته موټر کی ځای پر ځای کوو بیا بیرته راځو نور سودا اخلو څنګه د دې حالات ولا نظر زو امين شاشو دکان معقول جور کوي خو خپل مارګر نه کوي راځه نو